السلام علیکم کتونکو زمراد علی خان یم او تاسو ګورې زمون سواد دا وخت را سره د پاکستان مسلم لیگ نون د ضلع سواد جنرال سیکرټری سید حبیب علی شاه صاحب موجود دي دغه پښتنه کوي چې کم مولانا فضل الرحمن صاحب دوباره د حکومت مخالف تحریک چلولو اعلان کړی دی چې آیا مسلم لیگ نون به دغه حصہ جوړی یو کړه ډیر من د وخت را کول ادارې ته وایي چې څنګه تاسو خو په دې تیر هفته کې ډیر زیات احتجاجونه وکړو تاسو دغه الزاماتم لګول چې را انتقامي کاروایي چې خصوصا هغه د مسلم لیگ لیډرشپ سره مو چې کارکونان سره دې هغه رواني دي نسګنې وس دوباره چې مولانا فضل الرحمن صاحب دین مخکم در نه وکړه وس دوباره غي دغه تحریک چلولو اعلان کړی دی مسلم لیگ نون به دغه حصوي کنه وي بسم الله الرحمن الرحیم ټول مخکې خوستا شکر گزار چراله او منګلما مقرا کړه د خبرو زه خو به تاسو ته وایم چې زمنګ د دې ملک بدقسمتی ده چې د کریټیسم نه علاوه موږ مخکې غاړې ته اړوګورو نه چې د ملک دپاره د دې خلکو دپاره د دې قوم دپاره څه کول پکار دي نو که تاسو ته پته یې چې یاره زمونږ د پاکستان مسلم لیگ ګورنمنټ تقریبا دوه کاله وشو چې تللی دی نو د هغه وخت نه ملک په کته را روان دی د ملک هغه چې کوم یو وقار یو اقدار یې ختم شوی ځکه دی چې تاسو وګورئ چې نن د ټول نه غریب نه غریب سړی په څومره کیفیت کې په څومره مشکلاتو کې وخت گزاري نو هغه ټول د دې ته پته ده ځکه چې دې ته پته احساس دار ہے چې یاره د مدینې ریاست کې که تاسو ته پته وي نو هغه اقدار دی او نوم ورکو نو دې ته مولانا فضل الرحمن صاحب تاسو خبر وکړو نو ته بار بار دا ویلو چې یاره دا نوم په خوله اخیستل تاسو له ټیک نه دي ځکه چې دا نوم تاسو والی د دې لپاره هغه شانتي کردار هغه شانتي ناسته پاسته هغه شان د خلکو سره میل ملاپ پکار دی نو که تاسو وګورئ دې د ځان لپاره نن ښه خبردار چې تاسو ما خو د میډیا نه سورج آؤټ وم خو موقع یې اداره کړه چې یاره که تاسو وګورئ عمران خان صاحب وایي چې زما په دې دغه باندې ګزار نه کیږي په تنخواه نو دا شان منسٹران او سینیټران هغه داری پارټۍ دي زه خو دا پر زور د دې مذمت کوم چې یاره عمران خان د 1992 نه بعد بې روزګار وو تاسو دا اندازه وکړئ چې یاره د ده ګزاره در اوسه څنګه کېده چې دله پیسې د کم نه تللی چې اوس خو له تنخواه ملیږي په یې ګزار نه کیږي او ټول پروتوکول ټول هر څه د ګورنمنټ دی او هغې باندې ګزار نه کیږي خو دا خبره واضح شوه چې څومره د پارټۍ د آؤټ فنډنګ دته کېدو ټول د پیسې هغه خوړلې دي او مهنګۍ خو طرف ته دی اړوځي ځکه نه چې دي ته ښه پته ولګېد چې یاره په دې ملک کې دومره مهنګۍ ده چې زما پرې ګزار نه کیږي بس یو پرایم منسٹر نو د غریب سړي به څه حالي چې یاره کم از کم هارډلی چې ډېره زیاته تنخواه په پرایویټ ادارو کې د 15,000 نه سوا ډېر په مشکله چېرته 20-25,000 نو اکثر تاسو به یې نه یم په دې فیسبوکونو چې خلک هغه د ورځې کیلو پی او داسې لږ ډېر چور کې ناګې نه 30-40,000 روپۍ جوړیږي د ناکام حکومت دی د امنامان په صورت کې ملک بین الاقوامي په طور باندې یوازې پاتې شوی دی د کشمیر په مسله کې تاسو وګورئ چې یاره ما خیال دی د 209 ورځې سوا شوې تقریبا او پای کې داسې څه اقدام ونه شو چې یاره زمونږ خلک زمونږ عوام زمونږ حکومت ته ضرورت نشته د کشمیر په مسله کې یا د اسلام په مسله کې بالکل حکومتونو ته ضرورت نه د عوامې به داسې په کیفیت کې اچولي چې هغه اړې ته د خلکو فکر نه شي ځکه یو سړی په ځان دی یو سړی په مهنګای دی د خپل بچي دا سوچ کوي نو هغه د قرآن مجید آیت د چیر موږ ټول مسلمانان رونه رونه هغه د خلکو نه رکو لکه داسې یو کیفیت جوړ شوی دی په دې ملک باندې داسې خلک رالل چې هغه نه تا دین ته پرېږدي نه دنیا ته پرېږدي تی په دنیا کې داسې اخته کړي چې یاره ستا هغه کیفیت داسې شو چې ته وایي چې زه دا کار ونه کړم سبق کوم دغلته د انسان هغه عقیده هم داسې شي چې یاره زه کار څه کار نه کوم بچي به مې څه کوي هلته که زما په خور زما په رور زما په مشر باندې په کشمیر کې په بل په فلسطین کې سخت ځای ته جوړ نه یم زه خو به دا یم چې بین الاقوامي تمبر زمونږ پلیور دی د دې ملک خارجه پالیسي چې دا ناسته ده موږ یې د افغانستان نه د هندوستان نه د ټول د اسلامي ملکونو نه ایون د رشیا نه د چین نه جدا کړو ځکه چین څومره په 56 عرب ډالر پورې انویسټنګ د سی پیک په دا کې انویسټمنټ دپاره دغه روان هغه هم خراب کړو نو زه خو به دا وایم چې ما خبره اوږدیږي بیا اکثر خلک دا خو زه به دا وایم چې زمونږ نه د الله رحم وکړي او په خپله پی ټی آی والی وایي چې آیا د 2 کاله نه دا 8 کاله په صوبه کې او دا 2 کاله تقریبا په مرکز کې حکومت وکړو چې موږ ټیک روان یو موږ به صرف دا کوو چې نواز شریف او یا زرداری یا نور خلک لدی او دې خوا چې کوم خلک د هغه ځای نه راغی دې سره پاک شو نو زه خو دا چې د دې مین پلیور دار چې دا ذاتیات ګورمنټ دی دې په یو بل په ذاتیات ختی دي
د دې ملک تر اخی سره کار نشتی دا ته وی ابي ولي شاه صاحب چې تاسو په دې علاقه باندې سیاست کوي د دې خلکو سیاسي مشرانه خلک ډیر زیات خفه دي منګای نه هغه په خپل باندې ډیر په تکلیف کې اندغي आवाज به تاسو جوړیږي کنه په جوړیږي او په ست طریقه به جوړیږي زه خدام جيره ان شاء الله تعالی څنګه تاسو ته پته را زما د عوام سره ډیر نږدې پاتیم ځکه زه په خپل عام طبقه سره ما او عامي سره ما مدار شي احساس راته ځکه چې جنگ پارٹی او خصوصا چې کم زمنګا لیډرشپ ته د سوات او بیا د انجینر امیر مقام په صورت کې موږ همیشه په عوامو کې دن نه پاتې خلک نو موږ بھرپور د دې خلاف ان شاء الله یو پلاننګ جوړو چې احتجاجونه وکړو خو ما خو تا ته وی چې یو سړی ته احتجاج د غږ رسولو لپاره و چې یو سړی په خپله بدې پوه چې یاره مهنګایي ده او هغې دپاره دا چې یاره زما پې ګزار نه کیږي نو زما خیال دار چې اخلاقیات یا د دې ملک سر د خیر ښېګړې او د دې د بچ کولو سوچ و د استعفا ورکړی چې یار موږ نشو چلولی په خپله اعتراف وکړو تاسو شیخ رشید ته وګورئ تاسو د دې سره چې دا نور منیسټران دي ځینو مون نالمه چې یاره د لاندې طبقې خلک پکې ده یو میډل طبقه یو د لاندې طبقې خلک ده عام جسم رو تاسو د غوا پوزیشن ته وګورئ تاسو د کرپشن ته وګورئ تاسو د منیسټري چې کوم هغه د پاکستان کې د کرپشن هغه خبره چې کوم بیان وکړو هغې ته وګورئ نو زه به دایم چې یاره په دې ملک کې دا خلک مسلط کړی شوی دی که نه نو الله پاک دې دې ملک نه دی خلاص دی نور حل نشته دا راته وایي چې څنګه مولانا صاحب دې مخکې درنه وکړه احتجاج وکړو د هغې څه فایده رانغله نو دوباره احتجاج کول لازمي دي د هغې خو ډېره زیاته پیدا وه هغه چې کوم آواز راچوت کړو که تاسو ته پته وي نو هغوی یو درس داسې وکړو د اخلاقیاتو که تاسو د دې نه مخکې وګورئ نو دا سیاست بالکل د کنځلو ویلو نه علاوه بل څه شی نه و د تور پور نه به یو بل په خطونو او د هغې احتجاج سره د مولانا بنجرحمان او د هغه د ټولو ورکرانو موږ ډېر زیات شکر گزار یو بلکې عالم اسلامي شکر گزار دی د ملکي شکر گزار دی چیرې هغه داسې یو درس ورکړو د خلکو له چې احتجاج او سیاست د ماردار د کنځلو ویلو شیز نه دی دا خو د دې ملک لپاره د خیر ښېګړې او د حقوقو لباد او د حقوقو لا په تور باندې چې ته کې نو ستا هم پایده هم ثواب دی نو سیاست مین د ټولو نه زیات الله پاک پسه خوشحالي حقوقو لباد هغه دا یو درس ورکړو چې وروره دا تاسو په کومه کاته روان یې ته راځي د یهودي جنډه دې راوړې د اسرائیلو جنډه دې راوړې د انډیا لپاره ته لګیا چې مودی راشي هغه الیکشن وګټي نو د پاکستان لپاره به خی نن هغه مودی الیکشن ګټل د ټول عالم اسلام لپاره خصوصا د کشمیر لپاره ټول نګر نقصان دی نو زه خو بیا موږ په خپل توګه چې څومره د کے پی کے د پاکستان مسلم لیگ څومره قیادت او انجینیر صاحب پورې نو هغه بھرپور په هغه کې موږ احتجاج شمولیت کړو تاسو لیدلو د سوات نه الحمدلله په سونو خغټ جلسونه تللو بیا د کے پی کے نه په تقریبا چې راؤنډ اباؤټ 50-60,000 خلک د پاکستان مسلم لیگ تلو لاک پور نږدې نو موږ خو د هغه مخکې مرسته کړې بیا به کوو حمایت به کوئ دا راته ووایه جی چې دا وخت چې دی په حسن په ملکن ډویژن کې مسلم لیگ نون چې دی پاول زلد ښکاري شي او ډېر خط تنظیم سازی روانه ده څه ګڼئ د روانې الیکشن لپاره چې دی راتلونکي چې الیکشن هغې له تیارې ده یا د خپل پارټي چې دی اوس نه مضبوط وایي زه به تاسو دویم که پرس که پری کله پری او پی آر الیکشن وشو که نه پاکستان مسلم لیگ په ضلع سوات کې ټوله غټه پارټي ده او دا حقیقت دی لکه داسې پټولی شي نه او زمنګ د پاکستان مسلم لیگ خلاف بلکې یو ټرند داسې دی چې دا ډرائنګ روم پارټي ده نو موږ الحمدلله د انجینیر امیر مقام صاحب په صورت کې چې هره هغه د هغه په کوشونو زمنګ د لوکل قیادت په کوشونو باندې دا که خیری په نوجوان کې یو ډېر ښه یو جوش جذبه راغلی د پارټۍ په مشرانو کې راغلی چې ولې نه موږ سره الحمدلله اپرادی قوت شته زموږ سره نوجوان شته زموږ سره سنسیر خلک شته زموږ سره وکیلان شته زموږ سره ډاکټران شته زموږ سره استادان داسې تنظیمونه شته نو ولې نه موږ د یو پراپر تنظیمي یو پراپر دار سړی یو ډیوټي نن زموږ د سوشل میډیا ټیم ده زموږ نوجوان یوتھ چې کوم دغه جوړ شوی تاسو وکتل چې یاره الحمدلله لالنی زلی چې څنګه ته په خپل وي چې ملکنډ ډیویژن کې او بیا په سوات کې خصوصا او بیا په شنګله کې هغه نوجوان نه باسېدلی کم چې د دې ملک د دې پارټۍ د دې ضرورت دی نو موږ په فخر سره دا چې خیری ان شاء الله تعالی راتلونکي دور به خیر مسلم لیگ ډېره مننه کتونکو دا سید حبیب علی شاه د پاکستان مسلم لیگ نون ضلع سوات جنرل سیکرټری خبرې تاسو اوریدي نننۍ سیاسي مرکه کې را سره دغه ملمو تر دې د مخبل قربا مراد علی خان له اجازه ورکړي د الله پامان